بسم الله الرحمن الرحیم زهانی پښتون د پښتون ژغورنې غورزنګ یو ورکر لکه څنګه تاسو پته ده چې په 28 اکتوبر د پښتون ژغورنې غورزنګ والو یا جلسه ده په بنو کې او زه ان شاء الله خپل کې شرکت وکړ نور ملګری ته دعوت ورکاو او ټول پښتون ته چې دنیا په کیم ګوټ کې وای او خاص کر په پاکستان کې چې کیم وای او هغه ته د بالنه سارا د ملګری ته شرکت وکړي ډیره مهرباني شکریہ